د نیوز پری چینل دونکو سلام ستړي مشي په موکړی څومې خبرونو ته ولس مشر غنی وای جربه د مازار کندهار او کابل ترخم پر وسپنی پټلۍ هم کار پایل شي. ولس مشر غنی نن د هرات خوا پرل پټلۍ پرانیست په مراسمو کې ویلې وسپنی پټلۍ په آسیا کې د ترانسپورت روټولو ارزانه ګټور او مهمه لار ده. نوموړی زیاته کړې په پام کې ده چې نږدې راتلونکي کې د کندوز مازار کندهار کابل او کابل ترخم د وسپنی پټلۍ پر جوړول هم کار پایل شي. ولس مشر غنی ویلي له دې لارې له افغانستان څخه سوداګریستو کې اروپایي هیوادونو ته رسیږي او په خبره یې هرات خوا پر لاره د آسیا لوی وچې د ترانسپورت لپاره تر ټولو ارزانه اسانه او ارزښتناکه لار ده چې له دې وروسته به د افغان او ایراني سوداګرو لپاره خورا ډېرې اسانتیاوې رامنځته کړي. حسن روحاني وایي د افغانستان ثبات د سیمه او ایران د ثبات لپاره مهم دی. د ایران ولسمشر حسن روحانی وایي د ایران د حکومت ستره هیله ده چې ژر تر ژره په افغانستان کې دایمي ثبات او سوله راشي. حسن روحانی چې نن یې د هرات خواف ریل پټلۍ په مناسبت په جوړ شو مراسمو کې خبرې کولې وویل ټوله سیمه او ټول ګاونډي هیوادونه په دې پوهیږي چې د افغانستان ثبات د ټولې سیمې د ثبات لپاره مهم دی. نوموړي ویلي په دې باور لري چې په افغانستان کې د ثبات او امنیت راتګ به په ایران کې هم پرمختګ راولي. هغه ټینګار کړی چې افغانستان او ایران په خپلو کې تاریخي او پیاوړي اړیکې لري او د دې وخت دی چې له شته فرصتونو او امکاناتو د دې اړیکو د لا پراختیا لپاره کار واخلي. او د هرات خواف ریل پټلۍ رسمن پرانستل شوه. د افغانستان او ایران ترمنځ د خواف هرات ریل پټلۍ د ولسمشر غنی او حسن روحانی له لوري پرانستل شوه. دغه ریل پټلۍ به د افغانستان هرات د ایران له خراسان رضوي ښار سره وتړي. د ایران ولسمشر حسن روحانی وویل چې دغه پټلۍ به د دواړو هیوادونو ترمنځ اقتصادي اړیکې پراخه کړي او د دې سبب به شي چې په ټوله سیمه کې یو پیاوړی اقتصادي تعارک رامنځته شي. د دې تر څنګ ولسمشر غنی هم د خبرو پر مهال وویل چې له ایران سره د پیاوړو اقتصادي اړیکو غوښتونکي دي او تمه لري چې په بیلو برخو کې دغه اړیکې پراخې شي. لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره.